د پښتو مشهور او یو ښه اداکار چې نوم یې منظور خان دی او ډیر په سلطان شاه یادیږي. دوستانو هغه نن سبا د ژوند په کوم حال دی او خپل د ژوند ورځې شپې څنګه په سختو کې تیروي. که غواړئ چې تاسو هم د ټول حقیقت نه خبر شئ ویډیو را سره تر اخره ضرور ګورئ. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې کوم ملګري چې موږ سره چینل کې نوي دي مهرباني دې وکړئ زموږ چینل یار کلیک دی ضرور سبسکرایب کړئ ورسره یې د ګنټۍ نښه خامخا ووهئ. دوستانو د سیډیز ډرامو یو داسې دور په پښتونخوا تیر شوی چې په کوم کور کې به سیډیز او وی سی آرونو په دغه کور او حجره کې به تر نیمو شپو یاران دوستان ناسو او دغه ډرامې او فلمونه به ډیر په شوق سره کتل. د هغه وخت ډیر ښه اداکارانو لکه طارق جمال، علمزیب مجاهد، اسماعیل شاهد، ډاکټر نیاز علي، خو په دغه کې یو بل ځوان هم و چې ډیر تکړه او د هنر ډک انسان و. د دغه نوم منظور خان عرف سلطان شاه. دوستانو سلطان شاه د سوات سره تعلق لري. سلطان شاه په پښتو ډرامو کې بلها کار کړی او پی ټی وی نه هم ډیرې ډرامې کړي چې خلکو ډیرې زیاتې خوښې کړي. د سلطان شاه مشهورې ډرامې چې نومونه یې انګار، ستمګر، خاندان، تندر، داغونه او د ټول نه مشهوره ډرامه چې سلطان شاه پکې د یو ظالم خاوند کردار ادا کړی و چې نوم یې لمبې و چې په دغه ډرامه کې ورسره طارق جمال به طور هیرو راغلی و او دغه ډرامه پښتنو ډیره زیاته خوښه کړې وه او په دغه وخت کې د هغې په لکونو کاپۍ وتې وې. خو دوستانو تاسو ته به معلومه نه وي چې سلطان شاه اوس خپل ژوند چرته تیروي او په کوم حال دی. نو دوستانو سلطان شاه چې کله هم د سیډي ډرامو او د فلمونو معیار د پښتو معاشرې نه په پریوتو شو او ډرامې صرف د جنکو د بدن پورې محدوده شوې، نو سلطان شاه یو خانداني کورنۍ سره تعلق لرلو نو په دغه وجه هغه د دغه ډرامو نه سایډ ته شو. هر څه ته یې ګوډ بای وویل. سلطان شاه خپل ژوند په سوات کې تیروي او خپل کاروبار یې کولاو کړی چې هغې کې یو هوټل هم دی چې سلطان شاه دغه هوټل هم چلوي او ځان ته 2 وخته رزق پیدا کوي. دوستانو دا د منظور خان یعنی سلطان شاه د ژوند باره کې تازه معلومات که غواړئ چې د نورو اداکارانو د ژوند حال احوال تاسو سره شریک کړو نو نومونه یې راته په کمنټ کې ولیکئ او د دغسې معلومات دپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې مو په لوی الله سپارم. د لوی الله په امان.